السلام علیکم. ایچ ٹی ایم ایل کورس شروع کړی دی. نن په ورک کې مونږه فیلډ سیټ وایو چې فیلډ سیټ په ویب سایټ باندې مونږ څنګه اپلای کوو. نو فیلډ سیټ کې مونږه داسې ډیزاین که مونږ په ویب سایټ یا د ګوګل کې مونږ فارم فل کوو جیمیل اکاؤنټ جوړو نو هغه کې اکثر داسې راغلي. نو دې کې مونږه پیراګراف هم اخیستی شو فیلډ سیټ کې، انپوټ هم ورکې اخیستی شو، چیکس هم ورکې اخیستی شو، چیک دا ورکې مونږ اخیستی شو. نو راځئ چې پریکټیکلی ووایو چې فیلډ سیټ څه شی دی. زه نوٹ پیډ پلس ته ما آفن کوم، دې کې به زه ورکم فیلډ سیټ، بیا به کلوز ټیک ولګوم. فیلډ سیټ دې کې به زه راشم، دې کې به زه وکړم چې لینګ اینډ کلوز. بل زه دې کې چې زه اوس ورکوم پیراګراف، نو زه ایچ ټی ایم ایل دلته ورکم، ایچ ټی ایم ایل دلته څه پیراګراف ولیکم. ما دومره یو لوکیشن پیراګراف ولیکو، دا زه اوس ریفرش کوم. دا ما سره دلته داسې راغو فیلډ سیټ. که زه پکې این فوټ لم، زه دا کافی کوم، زه یو بل فیلډ سیټ جوړ کوم. دلته ما فیسټ کو، دلته زه دې کې این فوټ فالم. دا ورس ما سره این فوټ راغو، دا زه غټولی شم لکه د دې برابر ولی شم. بل ځکه دا غواړم چې دا زه مینس ته راولم، دا به څنګه راولم. دلته زه آنلاین سی ایس ایس والم، دا انشاءالله مونږ د سی ایس ایس کورس کې وایو. دلته زه والم مارجن لفٹ والم 40 پکسل زوانم. ما سیف کو دما سره لګ دی غلره آواز نورم اغشته شم، زکه دا 60 کم 60 پکسل کم. دا زه ریفریش کم، دما سره نورم دغړه لاړو. زه دې له ویټ ورکولی شم مارجن چې دې ایسې کوم، دا به د دې برابر شي. دلته زه دا کافی کم این لاین سی ایس ایس. دلته زه پیډینګ ورکم، زیرو سیب کوم. او زه دې له ویټ ورکم، ورکم ګری او ریفریش کوم. دا ما سره ګری شو. او که زه دلته ورکم نو ما سره انپوټ فیلډ شو. بل زه دا کافی کم دلته فیسټ کم، دې کې مونږ دغه هم ورکولی شو چک باکس. دا ټوټل ایسې کم،
is the input type. دلته ما انپوټ ټایپ چې بوکس ورک دی کی نو دا ما سره چک سره دا زه که کنټرول ډی سره ریپلیکیټ کوم سیو مې کو دا ما سره چک بوکس هم مونږه دی کا غشته شو او ان شاء الله بلې ویډیو کې مونږه ډراپ ډاون لیست وایو ملټیپل ډراپ ډاون لیست او ګروپ لیست ډیټیل دا وایو نو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ او مونږ الریډي د ایچ ټی ایم ایل کورس ریلیټډ دا ټول کورس کړی دی د دې لپاره تاسو زموږ چینل ته وزټ کولی شئ ان شاء الله دا ټول کورسونه مونږ کمپلیټ کوو بیا به سی ایس ایس کورس شروع کوو هغې نه پس جاوا سکرپټ پی ایچ پی جی کوئری دا کورسونه مونږ ان شاء الله شروع کوو تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نه سبسکرایب کړئ بل آیکن دا وګورئ چې زموږ نوې ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. ثانک یو.